په داسې حال کې چې امریکا ته د لسګونه زره افغان پناه غوښتونکو د لیږد لړۍ له څو میاشتو راهیسې بې برخلیکه ده. تازه د امریکا کانګرس په 2026 مالي کال کې د افغانانو لپاره د کډوالۍ د 100,000 ځانګړو ویزو د تصویب غوښتنه کړې ده. د مې پر 14مه د امریکا د کانګرس 106 غړو په یو رسمي لیک کې د امریکا د بهرنیو چارو له وزارت او د ملي امنیت فرعي کمیټې څخه غوښتنه کړې چې د 2026 مالي کال په بودیجه کې د افغانانو لپاره د کډوالۍ ځانګړې 100,000 ویزې تصویب کړي. په افغانستان او پاکستان کې میشت یو شمېر افغانان چې له کلونو راهیسې د امریکا د کډوالۍ ځانګړو ویزو یا SIV ته په تمه دي د کانګرس له دې غوښتنې هرکلی کوي، خو په دې برخه کې د عملي او چټکو اقداماتو غوښتونکي دي. د امریکا د کانګرس د 106 غړو په دې لیک کې راغلي د امریکا د کډوالۍ ځانګړو ویزو لپاره وړ افغانانو په افغانستان کې له امریکایي ځواکونو سره د متحده ایالاتو په مشرۍ ډیموکراسۍ او پوځي هڅو کې خدمت کړی. زموږ امنیت او پیاوړتیا ته یې د پام وړ خدمتونه وړاندې کړي دي. موږ غواړو ډاډ ترلاسه کړو چې د افغانستان SIV پروګرام لپاره کافي ویزې شته او د پروګرام د فعال ساتلو لپاره اړین اقدامات وشي ترڅو د جګړې په وخت کې د دې متحدینو امنیت ډاډمن شي. په دې لیک کې همدا راز راغلی چې د امریکا کانګرس باید د پخوانیو تړونونو پر بنسټ عمل وکړي ترڅو اجرایوي څانګه وکولای شي هغو افغان وګړو ته ویزې ورکړي چې د طالبانو، القاعدې او نورو دښمنو ډلو لخوا د متحده ایالاتو لپاره د دوی د خدمتونو له امله له جدي ګواښونو سره مخ دي. د رویټرز د راپور له مخې د 2021 زیږدیز کال له اګست وروسته شاوخوا 200,000 افغان وګړي امریکا ته د بیلابیلو پروګرامونو په چوکاټ کې لیږدول شوي، خو د بیلابیلو راپورونو له مخې لا هم لسګونه زره افغانان د افغانستان په ګډون په بیلابیلو هیوادونو کې بند پاتې دي.